Assalamu alaikum and welcome to IT Hub. په دې نن لیکچر کې به موږ پورټس او کیبلز باره کې ډسکشن کوو چې پورټس څه ته وایي، کیبلز کوم کوم دي موږ سره، مطلب په نت کې کوم کوم کیبلز استعمالیږي. نو دغه نننی لیکچر به ټول پورټس او کیبلز په باره کې وي. مخکې نیکسټ سلایډ ته موو کېږو. په دې وړومبي سلایډس کې موږ سره کنسول پورټ دي او اګزیلري پورټ دي او کنسول کیبل دی. کنسول کیبل د کیبل یو سر چې کوم وي هغه RJ45 کنیکټر وي او دا بل سر 9 پنز داسې یو کنیکټر وي چې په هغه کې 9 پنز وي. نو دغه کنسول پورټ اګزیلري او کنسول کیبل په باره کې یو سیناریو ته موو کېږو. په هغه سیناریو باندې موږ او تاسو ښه پوه شو. هغه سیناریو ته به راشو. سیناریو کوم دغسې ده چې دغه کې موږ سره یو راوټر لګېدلی، یا فرض کړه یو سویچ دی. په هر یو راوټر او سویچ کې موږ سره کنسول پورټ وي او اګزیلري پورټ وي. صحیح شو؟ دواړه موږ سره وي. نو په دې راوټر یا سویچ کې موږ سره داسې کوم سکرین نه وي لګېدلی چې مطلب موږ د راوټر یا سویچ کې کنفیګریشن کوو او دا موږ په سکرین باندې اکسس کوو. نو لہذا د سره به موږ څه کوو؟ د سره به موږ داسې یو کیبل راوړو چې هغې ته موږ کنسول کیبل وایو. کوم چې ما په پریویس سلایډ کې تاسو ډسکس کړ چې د هغې یو کنیکټر د کیبل یو سر RJ45 کنیکټر وي او دا بل سر چې کوم دی دا موږ سره د 9 پنز باندې مشتمل وي. داسې یو کیبل وي او د کیبل رنګ هم همداسې وي، دغسې بلو کلر کې کیبل وي په هر ځای کې. نو دا به دلته پلګ کې او د ده نه به دا تار د PC کې پلګ کې. صحیح شو؟ نو دلته به موږ سره پوټي یو سافټویر انسټال وي. نو دغه راوټر به موږ دلته اکسس کوو. صحیح ده؟ خو که چېرته ان کیس که چېرته موږ سره کنسول کې پورټ ته موږ پاسورډ ورکړی وي او پاسورډ موږ نه هیر شي، نو بیا د بیک اپ دپاره موږ سره اګزیلري پورټ هم وي. نو بیا به موږ دغه کیبل چې کوم دی دا به دې نه موږ انپلګ کړو او په دې اګزیلري پورټ کې بیا پلګ کړو. نو بیا به موږ هغه بیک اپ د پاسورډ چې کوم دی دغه موږ دغه طریقه باندې بیک اپ کولی شو. نو دغه یو ډایګرام مو ډېر ښه امید لرم چې انشاءالله ډېر ښه به پوه شوي یې. مخکې ځو سلایډس ته. سلایډس ته موږ څه دي؟ ښه، دلته موږ سره د لاین خبره موږ کوو. چې کله موږ کنفیګریشن کوو او کنفیګریشن د کمانډ په سر کې موږ لاین ولیکو، نو پوه شو چې موږ کنفیګریشن کوو. مطلب لاین کنسول، لاین اګزیلري، لاین وچ وایي. دا به انشاءالله موږ تر روان په دغه کې سلایډونو کې موږ ډسکس کوو چې دا لاین ولې موږ استعمالوو. مخکې ځو نیکسټ سلایډ ته. بل موږ سره سیریل کیبلز دي. دا نن سبا نه استعمالیږي ولې چې ډېر اولډ ورژن کیبلې وي، خو بیا هم انسان دی چې چېرته مخکې په کار راشي، نو په دې خاطر ما په دې سلایډ کې هم راچولی دی. سیریل کیبل موږ سره د وین کنیکټیویټي لپاره به فار ایگزامپل دلته موږ سره یو راوټر و، دلته به بل راوټر و. صحیح ده؟ چې د دې دواړو کنیکټیویټي موږ کوله دا به موږ د سیریل کیبل په تھرو کوله. خو د کیبل دې سر ته یو سر به DTE و او د کیبل دغه بل سر به چې و DCE و. DTE نه شي جوړېږي ډیټا ټرمینل اکوپمنټ او ډیټا کمیونیکیشن اکوپمنټ. دغه DCE او DTE ولې ورته وایي؟ په ده باندې موږ سره DTE سایډ باندې موږ سره سپیډ ډیفاین کېږي او دغه د کیبل دغه سر به موږ ISP سره اکثره کنیکټ کوو. صحیح شو؟ ISP سره به DTE سایډ کنیکټ وي ولې چې په ده باندې سپیډ ډیفاین کېږي. نو څومره چې زیاتې پیسې هغومره زیات سپیډ. صحیح ده؟ او د کسټمر په راوټر کې به DCE سایډ موږ پلګ کړو. صحیح ده؟ DCE باندې سپیډ نه ډیفاین کېږي خو ډیټیکټ کېږي. چې کله دلته ISP والا موږ ته سپیډ ډیفاین کړي نو DCE سایډ دغه سپیډ ډیټیکټ کړي. نو دغه د سیریل کیبل باره کې څه جنرل معلوماتو ما تاسو سره شیر کړل. مخکې نیکسټ سلایډ ته موو کېږو. موږ سره بل پورټ دی، هغې ته موږ وایو ایترنیټ پورټ. صحیح شو؟ او دا موسټلی په لین او په وین دواړو کې هم استعمالیږي. مخکې په لین کې استعمالېدل خو لیټسټ موږ سره په وین کې هم استعمالېدلی شي. ایترنیټ موږ سره 3 ټایپس لري. یو ته موږ ایترنیټ هم ویلی شو، فاست ایترنیټ او ګیګ ایترنیټ. صحیح ده؟
ایترنیټ او فاست ایترنیټ ګیګ ایترنیټ کې فرق نشته خو فرق شته هم. کوم فرق دی؟ ایترنیټ موږ سره 10 MB پر سیکنډ سپیډ لري او فاست ایترنیټ 100 MB پر سیکنډ او ګیګ ایترنیټ موږ سره 1 GB پر سیکنډ سپیډ لري. صحیح ده؟ خو چې کله موږ په لین یا په وین کې د ایترنیټ کنفیګریشن کوو، د کنفیګریشن د کمانډ په سر کې به موږ انټرفیس لیکو، انټرفیس ایترنیټ یا انټرفیس فاست ایترنیټ یا انټرفیس ګیګ ایترنیټ. دا به انشاءالله موږ پریکټیکلی بیا ډسکس کوو. صحیح ده؟ مخکې موو کیږو. بل موږ سره دی فایبر آپټیک. دا کیبل دی کوم چې موږ سره څومره کنټریز دي دغه ټول کنټریز ته فایبر آپټیک غځېدلی دی. لکه اوس فار ایگزامپل دلته موږ سره USA ده، USA یونایټډ سټیټ اف امریکا، کوم چې انټرنیټ ټول دنیا ته ورکوي. صحیح ده؟ او د دغه USA نه هر یو ملک ته خپل خپل فایبر آپټیک غځېدلی دی. صحیح ده؟ او دغه فایبر آپټیک اکثریت مطلب میجورټي چې کوم د دې ایریا ده دا موږ سره په واټر کې ده، په اوبو کې، په سمندرو کې ده. صحیح ده؟ په سمندرو کې هر یو ملک ته د امریکې نه یو فایبر آپټیک غځېدلی دی. صحیح شو؟ او په دغه فایبر آپټیک کې چې کوم ډیټا ټریولینګ کوي هغه د لایټ شیپ مطلب د رڼا په شکل کې ټریولینګ کیږي. دغه ډیټا د لایټ په شکل کې ځي. او دغه کیبل مور دین 20 lakhs kilometer per second speed لري. فایبر آپټیک مور دین 20 lakhs kilometer per second speed لري. صحیح ده؟ نو دغه د پورټس او د کیبلز په باره کې چې کوم جنرال انټروډکشن هغه ما تاسو سره وکړو. امید لرم چې زده کړه مو ته کړې ده. مننه.